Hadi da. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Wa murada. Sange şey. Eto dir dir mi reboni şükriya. Allah di to ta ajr. Allah di to ta ajr. Edi po. Ağrı dünya dir ki. Amin. O do dünya keda poni da. Bilkul. Edi dünya yes ağa neştare. Veli neştare. Sayı. Namusu par khana da. Aha. O do yazmayı zede. Sayı. De to ta ajr dir ki. Amin. Ağrı dünya moni. او دو دنیا دی الله تعالی خوستا که یو که خبره تا کوم زه په دې کلی کې رضاکار په ترمونی کور کوم خو مو سه دو خلک چې ده کنه ایس کې سم شازی روسی حالت بس ته صحیح ایس کې سم مو سره مدد نه کوي دغه چې په دې دوه وا جوړو چې داخله ما په 150 روپیه ده بل نه دکاندارونی مو سره کوي نه مو سره کلی خلک کوي یوا جوړو زه چا خلما نو په 150 را چې دوی جوړو غوړي جامه کم ناغه پاګه دي 300 روپے شې صحیح ده مې څه مدد نکړي ا دې نه څه کونی ولا خالي چې هغه دې شو هغه به مو ته جوړو لوري هر شی بیا خپل صحیح مې ته څه ټول د اپیل چې مو څه مدد کړی به ان شاء الله تاسو کور پر ځکارانه تور مونږ زه کوم صحیح خو زه دا چې د دې شي خو تاسو مو سم عادت کړئ کنه چې دوه تاسو مو عادت نه کې زه به بلوسو به شوم صحیح کني مو ته شکر الحمدلله بجلی کور کول شي وینډینګ سه مو تعلق ته الکترونیک سه مو ده په پیټر او د ټولو سیزونو سره نو مو هغه سره تعلق شته ده کوم نه الله تعالی بس دوه کور خلی نو زه سوکم ښه خبره ده او بلې کور پریشونې مې دي کني به مو دې کریته مخکې مو دې کلی نه چلو کور چلو کو مو دې کلی نه چلو کړ موسل خونی کې نه ده کړ سرینه سرینه مې کړی نه به زې اډوکیشن محکمه اډوکیشن دی پرموشن دی پر کوشش کوم دې کلی ور کو دی پر ډیر کوشش کوم چې دا ور کی تکراشي نو موږ دا چې کوم ته په دوکیږي اوبو تکراشي صحیح دا وره بل دې دغه لون دی سکول دی پر تاسو داسې سوچ فکر جوړ کې پرشر په دی حکومت وروړي اغه چې سمره واس مو کې پرشر پر وروړي چې دا سکول ته دوله سمه پوری کو نو موږ نسل چې ده داغه بودیر کوبیل شي ډیر بمیناتی شي ډیر خوریکاش بشي نه یار شي په کې شعور وشي بل د جمعتونو چې ده جمعتونو موږ دا کوشش کوو چې په دې کې بی ای یا ایم ای ولا ورکی راولو چې دې ته ترجمه شي ټول خبرې او تشې تربیات او تویر کې قرآن تشنه ده چې قرآن مو وي بس بس پریمیر شلو بیا په هغه کومه کې پراتای په توخ کې پروت دي دې ته ترجمه پکونه پکور ده چې ترجمه دا کی د ته تربيات ویل کونه په کور د دیور کیته چې ته به خون سره څنګه سلوک کې دنیا سره څنګه سلوک نو د قران په دی اسلامي قانون کې اسلامي شاته ته پړو کې په هغه کې اړ یو شاید میډیکل پاکستان دنیا ټول خبرې پاکستان دا ترجمه سکه دو هغه چې کور چې کې د ته سوک تل خو دی کې په پښتو نه رکی مو زیدی الله رضا الله رضو دی پر کوم نو مو ته ستوي چې دو جوړو چې دا زیوا په 150 روپیا خلم دو لاوار چې او زی دی مو ته پاتان شي چې دی لاوار څه قیمت په مخ کې مو دو لاوار چې اخستو په سل اخست او سی مو ته پات په دې کلیپ چې ده دا مې اوریدلی مخ کې مو اخستو او سی مو نه صحیح دي خو 70 روپیا دو یو کلیپ ته دو مخصوص کلیپ ته بل ته سی مو ته کې چر راوسته کې چرې چې ولادت کې کومې کې چرې دي مضبوطی ار راوسته چې د خلکو ته ویل کو د خلکو ته ویل کې کومه ته نه کې موته پکې وارو کې چې سبوت دي کلینا کچرا او ان شاء الله مو په دې شذو کې وایو خو دې راغلی دا چې د جمعې پښوامونه خپل لارې مې لري څه په کوي دا تبلیغ مشکې دار راغلی نور خبرې به مشکې روسي نو تاسو په دې باندې دا کوشش وکړي چې مو سره یې کوي اوس ته څه شي ضرورت ته پدې کې مشته باید دا چې د جوړګونو اخستنی دی یاغه موسه مالی مدد کوي چې زه د په خوښه سره د کور په پیزا سپارم سره کوم اوسه اوسه جوړګونی لګي وا دی لګي دوی دی لګي نو تاسو سما سما جوړګونی وی کې چری وی مالی مدد کوي زه تا هغه ما سامان ولا ما ته ما تا هغه بیا بس مو ته جوړګونی اخله مو ته کې چری روکا وې دی دوه تر چې دوم د کورونه کې دا بو تا نورې مشته خبرې دي چې هغه مو سمالي مدد کوته فکر دي چې زه غوته ډېری په دې مونږ هغه کوم زه ټیک شو سمون چې دی اوبه زه ته تواله مې دی مطابق چې ته کور کې دا سمون به زه ته تواله ما بکه دا تاسو دې سره چې کوم ا کلی اوسیدونکو یا نور څومره
ا دې سره تاسو مدد کوي په دې غو کې چې لکه خدای خدمتګار دی لکه نور سپور هغه نشته ده نو چې په دې کې دوه لګاوي او خپل کور وسګور به کوي نو بس دا ته په کیسه ده سپیدا د میلوویږي او اوس چې کوم دی خاره دې په را چې کوم سودا لاګي خو ته زوالم په کې دا چې څه لکه دې ګرځي ګرځي هغه مو سکه مالی مدد دې سره بس کوي هغه مو سکه چې زه ټول هر شي ختم کوم او زه دې ته ولاګم سعید از آبستوک و روش ان شاء الله خواهم نمایت اتنا طول تا دوا سلام و طول مالا عبود و خشول اللہ معبود لگا امین امین باتا سیان آقالی بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم حاجی سے وارث خان خبر کوم زٹول برمنگم والا تا دو سلام کوم وعلیکم السلام پاغت کو شفادا او دوزه پوشه مین بازار تر وطنه ما پوشوی او ډیر شهر از نه دم راخنی دا او نه دم سردی دا او شپه چې کوم نه یا خوی سبوی پټیم کې سردی وی او د مشوم پټیم کې سردی وی او ان شاء الله تعالی زه پاکستان ته په خیر خیرات باندې راغلم په خیر خیرات باندې راغلم او مختصر وخت راغلم او زه ټول ته ریکوست اپیل کوم همیشه چې راځي نو په پېښور په ایرپورټ باندې راځي څنګه چې بچا خان ایرپورټ چې کوم دی نو آج تو څه نیټو دی وای تو څه پورا تعاون کیږي صحیح او ډېر ښه خلک په باندې نوست دی او تنګوان هم نه کوي په سمانه کې په هر شي کې او د موږ خپلې صوبې ایرپورټ دی او نور په دلته کې خیر خیرات دی او په دغه ځای کې چې کوم دی محمود رحمان زه چې کوم دی کنه دی په رحمان د زوی آی موږ خپل دی او په چې خدای دې او بشخي موږ ټول روان یو بدغه لري مونږ سو والله تعالی دې په شه دنیا خوستا کی امين زه اوس کوم نو دا او ته روان ما ان شاء الله و دې موږ خپل دی و دلته چې کوم نه په شه بالکل خیر خیرات ته پوره اوري کلی کی موږ یو کلی څه بیل بیل دی بالکل و نور خیر خیرات ته و زه ټول ته ریکوست کوم اپیل کوم په خیر خبر او دې مو او زمي خپل ورونو ته ډېر ډېر پښه د و سالون کوم امام مشر ور چې کوم نه بیمار ده او خدای تعالی دې روح کی امين والله تعالی دې روح کی او دا غته پښه سوال او مينات کوم چې خپل وطن ته روح کی خپل بچون مرولې څنګه چې دوه ډېر شملک ده او اوس پکې موسم ډېر صحیح ده زبردست ته نور موسم بدلی او صحیح موسم ده پښه نو روح کی پښه واسه ځون نه پښه په داخنه او کې په سرده او کې ممړ کوي او وته بیا او کا بیا مته نور څه خبرې راځي چې زه بیا وځم او ډېر مننه السلام علیکم خدا حافظ تاسو خبرې وکړه کا کا ما وکړل پاس روښو ته وکړه ته په یو کې دا وځه دا وګو تاسو مو وګي دی دی راځه څه په خلی دی او سبه اٹین دی بس نو ته لیو دلته کې ما دا ویډیو وکړ تاسو دې پاره او بس مختلف ها سه پړ دا بیروی څنګه نوسته ها سب څنګه شه څه پر دې میټینګ کو نه ده ٹھیک ہے دا هیڅ سیستم اصلا ډېر کړواله مې زکه یم چې صحیح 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 روسی روسی په دې باندې په ایرور بیا راځو چې نور شو دا شو زمور خټک ده ها ها سوله او ستو دې زور ده ګر شاتل چومبو پکې وای ها ها او به شو خو ستاري دې شو مستم ده صحیح بس دلته کفونه شفونه ورولو شته پوسټ ته پر صحیح شي الحمدلله خیر دی بس اوس چې ګوري ټول ټول
دوا سلام ټول دې په ټوندي لري امين بالکل شب سم دې وستا مو سم دې ډیر راکې صحیح باندې نامې چې ټول اس پکې ګرځېدلې صحیح او بس پرې دې ټول نصیب کې شکر وکړل شي امين امين او نور بس ټول ډیر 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 وړي خیر دې ودا خیر کې راته خیر رمضان وي چې مې څه خبر خبر چې مې څه به چوتا پلاتادا او سن لیکي مو خیال سره دوک خاله پکور گئی ها ما دو یوی اخی سنتر تا کچا السلام علیکم و علیکم السلام ها جی السلام علیکم یا توستا دا خبر بار بار مو کړی دا پیری کوټ نکرن فیس بک یوټیوب چینل چې هغه پډیرو خبرو کې مخ کی وی یار ریزم دا خبره کوم دا می ته یی دی او بس دا سیل انٹرٹینمنٹ دی پر دا کدو کلی کی جوړه مخ پر مین روډ باندې کور لګی کړه دا سبوی دی پر نو اپریشیټ کو نه پکور دا چی اپریشیټ کو صحیح بس دا خبرې خو زه تاسو ته بار بار دا خبره کوم چې ډیلی کوټل کلان چې دی تاسو سره بارې خبره کوي دوه نه مای مخ ته څومره کتون کې مای مخ ته ټول دا السلام علیکم وعلیکم السلام هممه څنګه نوستي او سبا یو نه غوړی خیر اوسه بس خیر خیر ته شکر ولا الحمدلله ها سوه شو غنا بس چې سوه شو پتی باندې مو شکر ها ها ما بس دا په لوسونو باندې ګرځي په شونه مو زړه ده دغه بس څوک مدد کوي نو سوه غوړی مدد تو کې دی ته روسي شکوته افسان لګا دے په پروتو باور لګی باغ لگا دے ہاں سر سر ہم لوکا دس ہاں او لا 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 یار ہے ماں کو بالکل لگا دی پیرا گیا دا جس سبیا کہ باغ لگی دلے بھی او ما شام ٹیم کے چکم دے دا باغ ختم شوی بھی او دا چکم دی بورڈ نہ بدی پلکی جی او دے خرو نہ بدی پلکی جی او دا چې دی کلچو لرل او چې په خیره چې زم دا دې وخت پس را چکر شو ګوره مونږ دی یادو وره تاسو کې یو له وکیل تو کورس کوي کنه امې وره ته ها او دلته کې سبزی خرڅی شي سبزی دکان ده سبیا ټیم ده بس خلک راسي تازه تازه سبزی وړي او ها دا درته سټه وګورم چې برنګ دا که چا نه راځي چې چورو وره ته تاسو نوسته که چالو نه تا څنګه شي سلام صحیح مله سبا ټیم دی او سبا کې چې کوم دی د زیزونې دی پورې ویډیو جوړو ځکه چې سبا ټیم څنګه لاګي نور مزدګار خپل ټیم وي او ویډیو غو نه کیږي او دا یو سبیا یو ویډیو ده تاسو لري پرې جوړه کو ها څنګه نوسته څنګه دا صحیح شه ته بیا ته سمه دې دې په بون دي لاس بجی دي صحیح او دا یا سیزون دې پورا کو یا سیزون په بار باندې دي سپیشل ویډیو هغه دې پورا کو څنګه لوري حزا په مخه شو ته سلام کو وعليكم السلام سمه دې دې خیر سره ولا دي خير لري په خير ده ولا دي بخير نه لري امين دا خير ده او چې کوم ده بس ټول ته سلامونه کوه وعليكم السلام خير ده او هغه ده نو یا چی سپر سره نوسته بس موږ خدای ته کین صحیح چې څوک ورس ګورو چې موږ بیا که ته منډه وایې دې جنا صحیح نو مو یو کې زم په دکان هم دغه اډا و دې کړه بس دکان هم ده اجرام ده اجرام ده ټول بس دې کنه بس ټول یو نوستي زیوی امپری نو چې کله نوستي دې نه وی او بیا ګرځي را ګرځي نه انسان تانګ شي چې دا اوس چې تا کینم او نو مو اډا سوتلی اډا دا بالکل صحیح خبره ده خشي مو الحمدلله بس مو چې شاین دې بودی وینی امیر دې کنه ټول ته سلامونه کوي هغه بودی وینی او ټول ته مو یو مسافر ته نه عزیزونه دی عزیزونه او زګه چې بس مو یو خالګي وکړ کنه دغه دې په امين امين امين
بس نو سوې ودا خبرې دي نه نه بس وعليكم السلام ولادي ما ظالم ته سزا ورکي امين خدای دې امن يخي وبتالي امين امين ډېر باندې نه خیر دی خیر دی الله داری جما یې غف پوري کې نه د عزیزونو د فال دوا سلام کوو الو السلام علیکم ټول مسافر ته ډېر دوا سلام دوتې شګوري او بس الله مو مال چې ستا ده نه امين او بس دنونو باندې خلک غوي ستا ده نه الله مو مال چې امين امين دغه ته مجاهد نو سه مجاهد ها څنګه صحیح طبيعت دي دوستانو ته غوړو ستر ته ټول دوا سلام وعليكم السلام او بل دې خیر ته وېد مراد دروان د خیر سره مو یاد کړی نه ویډیو کوي او مڅه تاسو ټول مسافر چې ګورې نو تاسو باندې راشاله کی بالکل صحیح خبره او تاسو وسه یو دوه هلپ کوي چې تاسو ته ویډیو غوونه ګورې نو کایندلی دوه غلش سبسکرایب کوي لایک کوي او مخکې شیر کوي چې نور دوستانو ته پاتلا کی او بالکل فل سپورټ کوي بالکل ډیر مننه او نور ټول ته دې دوا سلام وعليكم السلام سبسکرایب کوي چې په ویډیو ته پسار پراته وي بالکل کریم مو سره له مو بس څنګه چې وای په ویډیو راشي کلوکما ټاک دیلی کولی ګلان پساري بالکل او بس دای دغه په یو معلوماتي ویډیو وی کنه هغه ته نه سم معلومات تحصیل شي ګون کلی نیوز ته شي بالکل دا خبره دی ها دا وړه پروت دی ما دا دې وړي کې ونی دکان ځان دې په اړه جوړ کړ خپل مشغولیا دې په اړه او چې سره سره په کې دې مطلب یو دوی پیسې یو غټي نو بس دا دې په اړه غټه خبره ده چې چاته لوس نه نسی او خپل یو وړي کې ونی وسګو دا کوي هلکا تاسې یې السلام علیکم وعلیکم السلام مسافر ولا کوم کوم چې هغه ویډیو ګوري مخکې شیر کې اولور دا دی ډیر مننه نه ښه ما دې کوم شیرون نو ستدي خاله سره ها حبيب دا نوسته شي چمکیا ها هون نوسته ها بازوي مو یو ملګری دې د دې دوه یو دوه هغه د کلینیک ته دلته کې بس ډیرو ته پاتې وی ډیرو ته پاتې نه وی او بازار دلته کې یو خپل کلینیک کلو کړی دی خلکو خدمات کوي نو دې سپورټ هم کوي او باندې ته مو کاوین کوي دې خدمات څه به نه غوري خاصه نو بس ټول مسافر ته دا وسه هم بس وعليكم السلام خير دي الرحمن الله دلته کې چکن دی بختي استاد دکان دی دلته کې هیر کټینګ کیږي خبر دې بابا اے اور چاله سپی اے بیا څه جواب ده مې نه پټړی کوم څه دکان دی بل دکان ته بلور شو دا نه په خوند مې دکان دی دا کې دا لپون دی لیکلی ولا بس دو نوستي هیر کټینګ دلته کې کیږي نو بس دې سپورټینګ کوي دا دې کدي خلک دي څنګه نوسته صحیح طبيعت کې دا ټول استادون دي رې کسان چې کوم نه دي په پټ کړې څو به کې شوګر ده زه ها دا به کې شوګر ده نه شوګر دې ما خلک کوم نه به برتي شو نه برتي شو ها ها نه وی رینګ روټ واشه دا استادون دي دا ټول لګیا دي ټول استادون دي او ها بس مو تر پټول مسافر ته علامه روغ جوړ لره امين امين تاسو موږ دا وکیو څه ته ولبو تاسو دا وکیو بالکل بالکل علامه خوشاله آباد لره امين امين ډېر مننه نه ټول مسافر زمي اول دا وصل دا وصل زول دي کلی کې بس خیر خدمت ته او بس الله دې ټول خیر علي امين او بعد شي نور څه معلومات نشته ده چې دا تری خو بس منګویا او جګړو په ملک په سره خسته ده ولادي ملک ملک عام من راولي سکون دي راولي امين چیرې سره په خپل کور باندې کینی امين او څومره مسافر چې ټول دې دا وصل سال متر څو پر ټول وتا وعليكم السلام ها کور خچاړه او کور خچاړه ها لوګیت رخیږي لوګیت نه خیږي ګرمه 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 مو کیچا خبر غایې خو په ټلیفون به دروستو ټلیفون به دروښو او ته دا سمانه او ما زه
او یو بل ملګری دکان کوله کړی دلته کې دی موبایل او سره چې دی سپورت سامان ملويږي چې ترې هم او د دې کې چې کوم شي کېستو چې لیدل شي دی کې دوه یې زغرات متوبیک سامان پکې راوړی دی او څو خوښ لري نو دلته راتللې شي او خپل ضرورت پوره کوي شي دی زنه سره د موبایل اکسسریز شارجر وغیرہ هر څه پکې ملويږي او سره دلته کې د فوټو کاپي هم کېدلی شي که څوک شناختي کارت کاپي هم کوي عام پکې هم کېدلی شي او ایزی لوډ دا هم کوي ایزی پیسه ایزی لوډ حلګه صحیح Просто больше ничего, да? А, да. Дальше роллю Аршатта. Аршат нас там у Судукиату, окей. Санги Аршата. Ассаламу алейкум. Валейкум салам. Дели Корт Николад. د دې شکریا ده خو بس خیره سره نن راغله ده خیره سره او بازار کې په تاسو ته ریکارډینګ کوي به سفر وتا نو وتا سپیشل دا و سلام نو په شان لا بوت درا چې هر وطن کې امين او بس خبره چې لګا د کون وتا چوپ صحیح له ژوند ټیک نه ما خبره نه شمه ولا صلاة دې سيادت دې راز بول سر دې تیرا کل ها دې واجب دې بسوره ما نه ها بس خیر سره خو څنور څه شته ده صحیح دا رمضان خیر دی وعلیکم السلام خیر دی رمضان دی موږ تک سمون ډا ټول ویل شي ها ما ده سدې د کون دی او په دې کې دا کا تاسو مخ کې مو یو هم شي نه نه او نن یې دا سبیا کې ریکارډینګ تو دا به صح خپل یو کوشش کوي دا دې کې ورخه چانی و مستخر سیج و سرا سرا سبزی تیپر را غلی دیشا زبردست بالک ما و مولی مده تیلی شی لکه پیازا بابو باید با کشم تو اپنا خم ما ریچ خلق دی اوی دیگر نبا تر جو ریچ دیگر چند دیگر آن نفچه گف لگی ها صحیح خبر آن ورا خلک کویږي چې غاف خپل ها ها داړیا او د دې کې شې دی کلچې پرتی دي شته دا هغه کته چې کوم زار اغلا وړي کس ها کتلمی دي څنګه شې صحیح نن قرار لیو زال دن ورو دو کون دا هن ورو دیره دیره میربانی وید مرا سر سنگ چاله صحیح او بس الحمدلله دو سار وقتی ده تقریبا سرتم ده لسنی می دی بس الحمدلله موجا بکی ناسی و دقیقه وید چه بکی رولو بس سشتان نزه که چی خلق طول یا غم کارونو تا وطلیس کمونو تا لار دی بلکن نو وای چې بس سب کې اوس ریکارډینګ کو کبه ودا چورو نه زه سم د مشومان سکول ته بوزم دا ته لندن بل ورو مال ته ډېر ډېر مېربونی وای دې پکې ته وای راځو وکړه ها نو صحیح خپل شي سم کی دا دې کول ماته پته ده هلاګه
څنګه نوستې طبيعت کې وعليكم السلام نو د لوسو سبيلي دم رواي رواي باي باي ها زيد دا خير دي دا ودل دکی رول دلی مو یاد او بڑا مقبره دا کوټلی کلان دغه طرف کې هډې دی بزی ویلوړې دي پر هغه په باندې کې نوستا بلکې نوستې دي صلی الله تعالی دې ټولو بخې په دې کې ډېر مشومون پراته دي ډېر مشیران پکې پراته دي صلی الله تعالی دې ټولو بخې او سمو مسلمانان چې په چوي صلی الله تعالی دې ټولو بخې آمين د کابر جنگل چې دا د پرنګ باندې مما لګیا ده شهید عبدالحق الله دې وبخي نو سم دې دوه شو ته د ژوند السلام علیکم څنګه ماما جی څنګه لګی خیر سره لګی جی ها مدینه لوي دا چې دغه څنګه کار مې صحیح ها ها نو څنګه طبيعت کې الحمدلله الله امين امين ډېر مننه او زاست لري شي دا دي ځکه نو ستاره بس دې په خوراکا کړي خدا دا پورته شو بس دا ټول ا دې زه ته ټول ورسی به خور اوسه ولاو دې ټول په مسره نو سمونو کولو بخي دا مو خامخ لیدل شي دا دې مو یو کوټ کې کلان پرایمری سکول ده کوم چې په ګورجی باندې مشهور سای کې دا په تبدیلی راغلی دا چې دا چات پکې چوک شوی ده مخکې په دې باندې چات نو چې موږ کوم ټیم کې دلته کې سکول به خوشمون ته لګی دې لیبی کې نه ریسسته مو خلصه